Bismillahirrahmanirrahim. Rectification. Very, very important topic for MDCAT. दागे वजह मेरे साहबत चैप्टर नसीब दा टॉपिक इन्वॉल्व ले सिलेबस की रेक्टिफिकेशन पे MDCAT की नो मतलब इंतहाई अहम रेक्टिफायर एंड रेक्टिफिकेशन द एग्जाम द पारम इंतहाई अहम जन पे खपो की लौलने खबर दादा व्हाट इज रेक्टिफायर या व्हाट इज रेक्टिफिकेशन नो आंसर the conversion of AC into DC is called rectification and the device is called rectifier and the device to use to do rectification is called diode. These are three evergreen MCQs. The conversion of AC into DC is called rectification process. هغه ډیوایس چې هغه AC DC ته کنورټ کوي دغه ډیوایس ته څه نوم وایي ریکټیفایر او څوک ایز ا ریکټیفایر یوز کیږي ډایود دا سمپل لاجیک شو مخکې دا 3 MCQs دی واورئ The conversion of AC into DC is called rectification. یو MCQs یو خبره دویم نمبر The device is called rectifier او درېمه خبره diode is used as a rectifier. Diode is used as a rectifier. دا کار موږ د diode نه اخلو. دا غنا مخکې کوېسچن سر موږ خو DC او AC نه پیژنو نو اخو په ډیټیل ویلې شوي دي DC څه ته وایي او AC څه ته وایي خو نه زه به داسې ووایم یاد ساتئ د کومې پورې چې خبره ده د DC ډایرکټ کرنټ دا تاسو ته ما په ډیټیل ویل یو ډایرکټ کرنټ د ډایرکټ کرنټ دپاره یو شرط دی یاد ساتئ ډایرکټ کرنټ هغې ته وایي چې د ده به ډایرکشن فکس وي دغه یو شرط دی د ده به ډایرکشن کانسټنټ وي دی به خپل ډایرکشن نه ریورس کوي نه چینج کوي بس دغه شرط دی that current which have fixed direction is called DC د میګنیچیوډ څه خبره معنا ده چې ډایرکشن یې فکس وي اوس د دې بیا دوه قسمونه دي یو ته وایي پیور DC بل ته وایي پلسیټینګ DC دواړه DC پیور DC بیا هغې ته وایي لکه بیټري شوه بیټري چې پای کې دا لاجیک وي چې په هغې کې په سرکټ کې دې ته ولګې نو یو فکس وولټیج دی لکه 10 وولټ لیټ سپوز د هغه په ریزلټ کې فکس کرنټ 1 امپیر بس دا فکس وي نو که تاسو ګورئ ډایرکشن خو جو الریډي فکس دی خو دا میګنیچیوډ یې ورسره هم فکس وي په دې کې چینج نه راځي دې ته پیور DC وایي څه نوم ته وایي پیور DC بل طرف ته زموږ سره پلسې ښه ده دا اګزامپل شوي سیل او بیټریز سیل او بیټري د پیور DC اګزامپل دي چې دی تا لکه وولټیج او کرنټ درکوي میګنیچیوډ به هم فکس وي او ډایرکشن خو به یې خامخا فکس وي دا دواړه خبرې شوي بل زموږ سره پلسیټینګ DC دی پلسیټینګ DC دی که دا وولټیج دی او دا کرنټ دی نو وګورئ دا به DC دې ته به تاسو ویو شکل نه ته پلس وایي ښه پلس ځکه به دې کې هغه بل نشته ګوره داسې پلس د دې مطلب دا دی د دې مطلب دی پازیټیو د دې پازیټیو مطلب ډایرکشن په یو ډایرکشن کې هم په دې کې څه قصه وي په دې کې داسې قصه وي لکه دا ټایم چې لیټ سپوز ستاسو دپاره به زه داسې وایم ویریبل دا ویریبل شوی ویریبل لکه DC جنریټر هغه یې چل کوي په دې سرکټ کې به کرنټ خو په یو ډایرکشن کې فلو کېږي خو دا مقدار به کله کمیږي او کله به سیوا کېږي خو ډایرکشن به ګورئ نه چینج کوي دا به شرط دی ګوره DC میں څه مطلب دی کرنټ ته ګورئ زیرو بیکم میکسیمم بیا زیرو بیا بیکم میکسیمم بیا زیرو نو څه مطلب پلسیټینګ میګنیچیوډ کله کم کله سیوا خو ډایرکشن ریمین کانسټنټ دې ته څه نوم وایي پلسیټینګ DC دا هم DC دی د ده په مقابله کې دی AC موږ په دې بل چپټر کې په ډیټیل ویلو نو د ټایم په لحاظ سره که زه د هغه کرنټ ایکسپلین کوم د ټایم په لحاظ سره هم ویلی شئ هغه کې دی د ټایم په لحاظ سره د هغه کرنټ داسې و په سرکټ کې موږ وایي DC بی جو DC بی جو DC بی جو DC بی پاکې یوه قصه وه د هغې لپاره که تاسو ته هغه ډایګرام یاد وي هغه ډایګرام داسې و
ما به تاسو ته دا یو ريزिस्टर لګیدل یو ډیوایس لګیدل دا تر شی چپټر وخا دا موږ الټا دته موږ اي سي جنریټر ویلو اي سي جنریټر په دې کې واقع سوا قصه به دي سوا د دیزي مطلب بسې د دیزي مطلب چې دا ځای پلس ته دا ځای ماینس ته نو کرنٹ ډي سي فلو کیږي کرنٹ ډي سي فلو کیږي او مطلب به سو چې ډایرکشن دي سي شو هو البته په لاول کې 0 بیا میکسیمم او بیا څه شو الکا 0 ورو سکیدو سیوا کیدو پیک ته ورسې بیا ورو سکیږي کمیږي خو بیا د دیزي سره دا مطلب د خپل پولریټي ریورس کی کته اوس ته اي سي جنریټر ټاپک کې نن بدی سی په لاولنی سایکل کې به کرنٹ فلو کېدو سی ټو ډي او ای ټو اف په موږ نیم سایکل پس پاده خپل ډایرکشن سکی چینج کی اف ټو ای او ډي ټو سی موږ بدی سی نو د چل بوشي بس په دیزي کې به چلی دا ځای به پلس شي او دا ځای به ماینس شي دا کرنٹ بوس دیسی فلو کې ریورس شو او بیا هم میګنیټیوډ کمیږي سیوا کې خو نیم سایکل پس سره خپل ډایرکشن هم چینج کړي نو دې ته سنوم وای اي سي دې سنوم وای اي سي نو ستر زموږ ټاپک سره زمونږ ټاپک درې د یو ډیوایس ولګو کنه چې زه ولا دا ورکم چې زه ته دا اپلای کم او دې تی مال دا جوړ کی دا وایي موږ ریکټیفایر دی ډیوایس ته چې زه ولا ورکم دا او دې مال راکی دا څه مطلب د اوسیله د ویو شکل نه پلسیټینګ ته بوزي د اي سي نه څه ته کنورټ کی ډي سي دا ډایرکشن چینج کیدل پکې به ختم کی دې عمل ته سنوم وای ریکټیفیکیشن اوس بل کوېسچن زتا ته دا کاربن ډایوډ او سر خا دغه نه مخ کې بل خبره ولیکو سر ولیکې ا کوېسچن زمون سره د سي ډیوایسز دي چې په ډي سي کار کوي لکه دا یو سیمپل مثال درکوم ته چې د موبایل بیټری چارج کې زمون سره په ارزي کې اویلیبل سوکته اي سي ولی ایزیلی د یو ځینه بل زی ته زی ایزیلی سټیپ اپ کې دی شي ایزیلی سټیپ ډاون کې دی شي ځکه ټرانسفارمر او ولګا سټیپ اپ ټرانسفارمر او ولګا جو ویلیږي هم به اوچت کی هم به ولیږي سټیپ ډاون ته بیا ولګ بیا به راکم کی نو ایزیلی سټیپ اپ ایزیلی سټیپ ډاون او په اسانه دی وزینه بل زی ته زی ترانسمیشن خپ اسانه کیږي د چا د اي سي نو ایزیلی تا اویلیبل له چې چرته زی د غر سر تم وخیږي نو بجلی شته او بجلی خوشته ولی او د کم زینه به راوستي دومره طرفه سوچوم نشي کولای خو تلی شي نو زموږ سره اویلیبل سوکته پارځي کی اي سي د خپل قسمه ته وکړي هو خو زما سره ډیوایسز دي لکه سیمپل مثال در کوم زه موبایل چارج کوم ته چې موبایل چارج کې پاکي بیټری لګېدلې په بیټری کې خو قصه ده ته یې چارج کې ډیسچارج کوي نه تاسو ته په تیر شي چپټر کې ویلو که ته بیټری ته دا اپلای کوي نو تاسو ته ما ویلو بیا به سره چل کوي بیا به چارج کی په دې ځکه او بیا به ډیسچارج کی بیا به سکی چارج به کی او ډیسچارج به کی ته چې 15 غنټه پس راوالي 15 غنټه پس لالا نه تله او نه راغله که زیرو چارج پکې وجا که زیرو چارج شو بیټری چې څومره چارج شو واپس ډیسچارج شي هم که زه ته دا ولګم دا یا غبل ډي سي او په یو ډایرکشن کې دی ګوره وتا چارج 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 not discharge کلیر دا خبره هغه ته موږ د موبایل چارجر وایو نو موبایل چارجر کې د ریکټیفایر لګیدلې ریکټیفایر څه چلو کې دا اي سي डी सी ته کنورټ کین په مخه چارج کیږي ډیسچارج کېدل پکې نه په خبره پوهیږي د دې زما سره نور شی بلا شی انسټرومنت چې هغه په डी سی باندې کار کوي او تاسو سره اویلیبل اي سی دی نو دې سو پکار دی چې دا اي سی ستا واړی डी سی ته یو ډیوایس ته لدر کی سر ولی کنورټ کړه ځان سره په جیب کې سیلونه ګرځاو کنه نو تاسو په خیال که زه خپل موبایل چارج کوم ټول عمر او ځان سره دا سیلونه په جیب کې ګرځو معنی دوه خبرې مسلې وي یو سیل به مال د موبایل سره چارج کی بل دا خرچه په سومره راځي ټول عمر یو ورځ بخونه ټول عمر ور سیلونه اخلي نو دوه مسلې پکې دي پای یو دی شارټ لیو او ایکسپنسیو نو او زموږ سره په هر ځای کې ایزیلی اویلیبل اي سي نو د سینه کو چې بیټرانی سیلونه ګرځاو خو دې چل وکاو چې یو ډیوایس په جوړ کو چې هغه ته ریکټیفایر وای او هغه به د اي سي ته کنورټ کوي डी सी ته چې په کوم ځای کې ستا په کار یا ډیوایس کنیکټ کوو او بل ته کنیکټ کوو مسله ختم لکه موبایل چارجر نو مطلب ځان سره سیلونه ما ګرځوا خو د موبایل چارجر ګرځوا په کوم ځای کې چې بجلی وا اي سي وای بس هغه ته ډایرکټ کنیکټ کوو ستا موبایل به چارج کوي دا خبره ټیک شو اي سي ته ویل کېږي ملټي ډایرکشنل یعنی چینج کوي را چینج کوي
او ډي سي ته څه نوم وایي؟ یوني ډایرکشنل. دا یاد ساتئ ډایرکشن به فکس وي. نیډ ضرورت څه دی ولیکئ. سم ډیوایسز ورک آن ډي سي لکه ټیونینګ یو شیز دی ته ولې یو فکس یو ویلیو ورکړي چې هغه ټیون شي یو حده پورې. چارجینګ ایټسیټرا. سپلایز آف ډي سي کم ډي سي سپلایز دي سیلز او بیټریز. هو البته د ډیس ایڈوانټیج سری چې ته په دا کار اخلي دا به صحیح ایکسپنسیو وي شارټلی وي او لو پاور وي. نو ریزلټ د خبرو ریزلټ سره وته اي سي څه ته کنورټ کا ډي سي ته. دا کار څوک کوي؟ ډایوډ به دا کار کوي. یاد ساتئ ډایوډ د څه په تور یوز کیږي؟ ناٹ ایز ان امپلیفایر. امپلیفایر په دې ټاپک کې را روان دی. دغې لپاره به څوک جوړوم؟ امپلیفیکیشن باندې ته ویم سیګنل کمول او سیو جدا خبره ده. دغې لپاره به ډایوډ نه یوز کیږي، دغې لپاره به ټرانزیسټر یوز کیږي. اب راشي نیکسټ کوېسچن. سر یوازې په ډایوډ کې چل دی چې دا چل کولی شي. په ډایوډ کې چل سره چې هغه دا چل کولی شي. نو موږ د ډایوډ یو پراپرټي وي. په ډایوډ کې یوه قصه وه. دی په فارورډ بایس کې کنډکټري او په ریورس بایس کې انسول. دغه پراپرټي به اوس ماله دا کار کوي. هغه موږ په ډیټیل ایکسپلین کړه. ډایوډ په فارورډ بایس کې کنډکټري او په ریورس بایس کې انسولیټري. دغه پراپرټي به زه اوس یوز کوم. ریکټیفایر دوه قسمه دی. یو ته وایي هاف ویو ریکټیفایر او بل ته به څه نوم وایي؟ فل ویو ریکټیفایر. دواړه وپېژنئ. هاف ویو ریکټیفایر څه دی؟ د دې نوم نه پته لګي. هاف ویو ریکټیفایر. نو که تاسو وګورئ دې ته د اي سي فل ویو وایي فل او دې ته څه نوم وایي؟ هاف ویو. دې مطلب دا دی چې دې به اوس ګوره تاسو ته مې مسله موږ ته به کوم ځای کې جوړوئ؟ تاسو ما ته ووایئ که دای که نه دای او زه ته دې کټ کم دې کټ کم نو داسې شو بیا به داسې بل به داسې. دا اي سي دی که ډي سي دی؟ ډي سي دی. ولې سره دا قصه دی لکه داسې شته خو داسې نشته. ټیک شو مسئلې. نو ګورئ زه به څه چل وکړم. ګورئ ښه زه داسې څه طریقه کوم که نه چې دا راته پاتې کي دا راته پاتې کي خو دا پکې بیا اگر چې سیجل نه کوي خو بند شي خو چې ګوره ریورس کېږي نه چې واپس نه راځي. کېدای شي یو کس دا کوېسچن وکړي نو سر دلته د موبایل بیټري ما لګولي نو مطلب چارج جو بیا آف خو ډسچارج نو آف هېڅ هم نشتي. بیا چارج بیا آف بیا چارج خو نه ډسچارج کېږي خو نه که نه لکه د دې نه خو مې بچ کړي که نه دا هم ښه دی لکه اوس دا خو ښه کار وشو. یې به په قلاره د موبایل چارج شي. وروسته به زه چې ټیک ټاک ګورم او دا قصې مې کوم جو به په قلاره خو څه نه څه خو وشو که نه. دغه په خبره پوهېږئ نه څه به وایي؟ چارج آف. دا چلو کوم به پریکټیکلي بیا چارج آف خو د څه نه مې بچ شو؟ ډسچارج. دغه ریورس بایس دغې نه مې قصې دغې چې واپس کوي د هغې نه خو ما خبر خو به ختم شي. اوس دا کار بس نو زه دغه کول غواړم. دې ته څه نوم وایي؟ نو دې څوک ولګوه چې کم سے کم دغه خو کي که نه. نو یاد ساتئ دې ته ولې هاف ویو ریکټیفایر وایي؟ half cycle of AC is converted into DC.